السلام عليكم. زي ام ډاکټر رسیدلی او دا حال چې کوم دی زه یو ایز ساينټیسټ کار کوم دلته په سویډن کې. نو تقریبا د ډیر وخت نه چونکه موږ په سوشل میډیا باندې اکټیو یو نو دا تقریبا اتم نه هم زل دی بلکې لسم زل دی چې زما په نوم باندې پیک آی ډی جوړیږي او بیا کسانو ته میسیجونه کوي چې دغه دا اکثر کیسز کې خدا وایي چې زه سورځې پس در روانیم پاکستان ته او زه تاسو ته د بینک انفارمیشن ما سره شیر کوي. زه تاسو ته پیسې درلیږم او هغه پیسې چې کومې وي هغه به بیا تاسو سره پرتي هغه به بیا چې زه کله درلم نو څه به تې زه ولګوم او څه به تاسو سره پرتي. نو اکثر کیسونو کې داسې چل کوي خو ریسنټلي اوس چې کوم دی رایټ ناو بالکل زه خبر شوم چې زمونږ رشتہ دار دی او هغه سره دا چل کړی دی چې هغه چاته کراچی کې غریب سټوډنټ دی هغه سره رابطه کړې ده چې هغه سره رابطه کړې ده بیا هغه ته ویلي دي چې څه پروسس به شوی ځکه چې میسیجونه ما اوس واورېدل نو داسې پوره نه دي هم هلته زه ورکه پوره ناول ویډیو جوړه کړم نو هغې نه پس په هغه میسیجونه به ډیټیل کې واورم. خو اینی هاو هغه ته ویلي دي چې زه پولیس نیولې یم او ماته ډېر زیات ایمرجنسي ضرورت دی او سیالکوټ کې چېرته صحیح ایجنسۍ واله دی او هغه زه رالیږلی یم دلته ویزې مې پروسس راله کړې دي او هغې چې کوم دی څه پیسو ضرورت به وي نو هغې ته پیسې ولېږه. نو 14,000 دي که څه سمتنګ پیسې ورته لېږلي دي او هغې نه پس ورته رابطه کټ کړې ده چې زه پولیس نیولې یم. نو اولنۍ خبره خو دا ده زه خپل چې کوم کمیونټي دي فیسبوک کمیونټي اکثر خو پکې ما پېژني زه دلته ایز ساینټیسټ کار کوم نو ما نه پولیس نیولې شي صحیح ده که نه زما سره پولیس خو کار شته د یو ګورمنټ ماته چې کوم دی ازازي چې کوم دی د از ا ساينټیسټ بیس باندې چې کوم دی ماته زما بچو ته زما فیملی ته هغې ته ویزې راکړې دي او زه شکر الحمدلله شکر الحمدلله ستاسو د یارانو دوستانو د ملګرو په دعاګانو سره د خپل خپلوانو دعاګانو سره زه به په یو ملک باندې ګوته اقدم او هغه ملک به ماته چې کوم دی ویلکم کوي هغه ماته چې کوم دی ویلکم کوي. دا چې کوم څونه کنټریز دي نو دوی کې دلته چې کوم د ساینس دی چې کوم دغه دی زه نه مالدار یم نه زما دولت شته نه چې کوم دی نه هېڅ قسمه نه شته خو شکر الحمدلله زمونږ د نالج په بیس باندې او د ساینس چې کوم کنټریبیوشن بیس باندې هغه هغه ملک باندې چې موږ کوم ملک باندې ګوته اقدو هغه مونږ ته ویلکم کوي. نو اولنۍ خبره خو دا ده چې دلته ځکه اکثر چې کوم دا ایجنټس دي نو هغوی ورته دغه خبره کوي هغوی ورته دغه خبره کوي چې داسې ویزو میزو هر څه نو زه خو داسې چل دی چې مونږ ته خوی پپري کې ویزا راکړې ده بلکې زه به دا ویم چې هغه ټکټونه مکټونه او هر څه مونږ ته حکومت راکړي دي صحیح ده که نه. نو هغې بیس باندې چې کوم دی مونږ پپري کې دلته راغلي زمونږ دلته چې کوم ویزا یا چې نورو کوم ملک کوم ځای ته ځو نو زمونږ یو روپۍ نه لېږي بلکې اوس چې زه د فنلینډ ته تللی وم ریسنټلي نو د هلته د رایش نواله صحیح ده که نه او د هر څه پورې دا ټوله هر څه چې کوم دی زمونږ د چې کوم حکومت یا یونیورسټۍ هغه هر څه باندې نو لکه زه خو داسې حیثیت باندې یم په هغې کې به زه چې کوم دی زه په یو ایجنټ باندې زه خو ایجنټانو خلاف تاسو ریسنټلي ستیرې ورځو کې وګورئ ما یو ویډیو هم د دې خلاف کړې وه چې په ایجنټانو باندې کار مه کوئ او هغې باندې چې کوم دی انشاءالله زه به پردر چې کوم دی نور ویډیو ګانم د پښتنو د پښتونخوا د خلکو د هغې کې د شعور راوستو دپاره او هغې هغه د مخکې وتلو دپاره انشاءالله چې زما نه څونه څه کېږي زه به تاسو له معلومات در کوم او پی سبیل الله د الله د رضا دپاره هېڅ قسمه چې کوم دی تاسو د هغې په بدله کې به زه تاسو نه هېڅ قسمه معاوضه نه اخلم صحیح ده. نو دا چې کوم آنلاین دا اکاونټونه جوړېږي د خلکو په نومونه باندې کایندلي داسې چل دی په دې مدو کا کېږي صحیح ده که نه. ګوره فیسبوک دی او یو کس ته اکاونټ یې جوړ کړو او اکاونټ کې ولې نوم ورکړو ډاکټر رسیدلی او زما تصویران دي فیسبوک ډاک دی هغه نه تصویر ډاونلوډ کړو هلته پې ولګو نو افکورس چې کوم دی یو نوی کس ته لاړ شي هغه به وجدل. نو دا هر څوک کولی شي داسې ناشنا خبره نه ده او نه ګرانه خبره ده. نو کایندلي دا چې کوم پخوا ګوره پخوا به داسې غلو که نه چې چېرته لارو کوڅو کې به ناستو صحیح ده که نه او ډاکه به ولګوله اوس هغه قسم غله نه شته اوس آنلاین غله دي او چې کوم ډیجیټل غله دي ته څه وایي ډیجیټل غله دي په کورونو کې ناست دي او غلا کوي په دې طریقو باندې. نو زما دا ویډیو چې څوک څوک اوري تاسو کایندلي اول خدای چې زما چې کوم څونه کسان دي نو هغې ته زه دا ویم چې زما بل آی ډي نه شته زما صرف دا یو آی ډي ده او هغه آی ډي چې کوم دی دا زما تقریبا چې 7,000 هغه چې کوم پرینټس دي نو هغه پرینټس دي هغې نه تاسو اندازه لګولی شئ صحیح ده که نه چې دا اوریجنل آی ډي ده او دې نه علاوه چې کوم دی زه ریسنټ زه تقریبا هر دویمه درېمه یا هفته کې څه پوسټونه ویډیو کوم نو هغه هم تقریبا د 100 کالو نه که تاسو ګورئ 2010 کې جوړه شوې ده اوسه پورې هغه پوسټونه را روان دي. نو یو لانګ هسټري ده زما اکاونټو هغې نه هم تاسو ته لګي چې آو یار دا خو ده ځکه چې کلونو هسټري پکې پراته ده. بل دا ده چې نورو ملګرو سره دا ویډیو شیر کوي چې هېڅکله چې کوم دی دا ګوره ډېر یو غټ تغره روان دي سورځې مخکې ما اورېدلي
چې اټلی کې یابې تا کړي وو هغه ته سداسې خبره کړي وو چې زما د ښن نوې اډي جوړ کړي واغې پترو مانی او چا تصویر په ور لګولې چې اټلی کې می کاروبار شروع کړي دی واغې کې داسې پارټنرشپ دی واغې پارټنرشپ په تر اوسه وکړم تر اوسه پارټنر مې واغې به سمې بتا ته ویزه ملاو شي او ته لکه روپې زر راوې لګم اکه سوچ کړي دا مزيدي وي زړه و درځي شي چې کوم د پیسې ور لګلې نو اصلي کې کله انسان کله دوکه کیږي اله دوکه کیږي چې کله مخامه لالچ ویني یا داسې سم مجبوري ویني مخ ایموشن زوم دی کنه نو یا داسې ویني لکه زما د کیس کې چې کوم دی کاس ته ویلی چې یار زه پولیسونی ولا میا ماته خطر ده نو غریب چې کوم دی پیسې ور لګلې نو یا داسې کیس وشي یا چې کوم دی انسان لالچ والی یا لالچ والی چې دا هول دی اټلی یا جرمنی یا سویډن فنلند ویزا دا بس راشه مزيدي صحیح ده کنه نو داسې قسمه نو ګورا دا ویډیو د نور کسان سره شیر کړي ریسنتلی جواد اقبال سلارزی هغه دې مانی یو ویډیو کړي و صحیح ده کنه خلکو سره شیر کړي و چې دا انلاین چې کوم چا پیک اکاؤنٹ جوړی کی نو دې قسمه کیسونه بچي او خپل ځان ته بچي نو زه دا سر دا خپل اگزامپل چې کوم دې شیر کوم چې زما په نوم مانی دا اوس آی ډی جوړه شوې ده او کسې دوکه کړې ده خو زه شکر الحمدلله په دې به شکر وباسو چې 14000 روپۍ دا د خبره چې کوم دې زموږ ټولو سر سره کشي ده تا دور نه ده خو چې په لکونو سره یا په دغه سره په دینه دغه کړې نو زه په دې به شکر وباسو نو داسې چلو کوي چې ځان وساتئ دا پیغام چې کوم دی دا تاسو ټولو ملګرو دپاره دی چې ځان وساتئ داسې د آنلاین غلونه او خپل رشتہ دار هم وساتئ خپل دوستان هم وساتئ دا کورونو کې دا خبرې وکړي خپل ماشومان کې وګورو فیسبوک خو نن سبا هر کس کوي کنه مثلا دا ده نو دا چلو کوي چې خپل ماشومان کې نه وي او ماشومان یې هغه پوهي هغه خپل مشران کې نه وي ځکه مشران هم فیسبوک کوي کنه یوازې کشران خو نه کوي وسو بلکې باباګان هم کوي نو باباګان که زما په دې خبره پوهیږي هغه خپل کشران پوهیږي کی او که کشران پوهیږي هغه خپل مشران پوهیږي صحیح ده کنه خپل رشتہ دار دي پوهیږي کورونو کې بیل بیل کستا او هغه زما دا میسج واورو یو زما دا پیغام چې دا انلاین چې کوم قسمه کې سي دي او لینک در تراشي سه لینک در تراشي کنه او دا اوپن کا نو لینکونه مو اوپن کا وایي ځکه لینک ته اوپن کې اعلان شي چې کوم دی ډایرکټ چې کوم دی تا اکاؤنٹ او دار سه هیک کی صحیح دا اکاؤنٹونه د ښن پدې طریقو من هیک کیږي نو یو خو چرته سه لینک در تراشي میسج کې هغه مه دغه کوي کلیک کوي او دویم دادا چې هر چا تصویر لګیدل او تاسو نه ریکوست راشي نه دغه راشي صحیح ده کنه بل پیسې چاله داسې مور کوي صحیح ده کنه خو پورا دغه چاند بین کوي صحیح ده.